ډیرو قدرمنو په پښتو او پښتنو مینو مینه خلوص نیکی هیلې نیکی پیرزونې احترامات تسلیمات او سلام مې واخلې. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. یو نظم دی غر پښتون، دا منظومې کرښې ماته د پښتو شاعرۍ یو لوی نوم ستر شاعر محمد سعید را پیرزو کړي دي. غر پښتون: مایار د سړیتوب یې ته مایار د محبت یې، مایار د سړیتوب یې ته مایار د محبت یې، غمګین مشه ته د مینې علامت یې، او زما د پښتنې سیمې مایارو د سربازه، زما د پښتنې سیمې مایارو د سربازه، یریږي ټپوسان دې د سانګونو د آوازه، زما د پښتنې سیمې مایارو د سربازه، یریږي ټپوسان دې د سانګونو د آوازه. پښتو پتا مینه د پښتو پتا مینه د مین ته په پښتو یې، د دې د سترې ګټې د درنو مبارزو یې، پښتون خو په لیکلو د پښتو باندې شرمیږي، یو ته یې چې زړګی دې د پښتو په نوم درزیږي، پښتون خو په لیکلو د پښتو باندې شرمیږي، یو ته یې چې زړګی دې د پښتو په نوم درزیږي، او مرادو که فرمانو که ذاکر دې که زینون دی، مرادو که فرمانو که ذاکر دې که زینون دی، د دې تیارو په شا بیل روښانه سباوون دی، مرادو که فرمانو که ذاکر دې که زینون دی، د دې تیارو په شا بیل روښانه سباوون دی، او زما د کاکاجي په پل روانه مایاریا، زما د کاکاجي په پل روانه مایاریا، په کام د یوسفزیو کې د پښتو د بڼ زمریا، زما د کاکاجي په پل روانه مایاریا، په کام د یوسفزو کې د پښتو د بڼ زمریا، او پښتو سره بستا غوندې ظلمو کړې وفا ده، پښتو سره بستا غوندې ظلمو کړې وفا ده، جذبه دې په دې وجه ملغلره بې بها ده، او په سر دې د راهي د محبت سورې راخور دی، د پیر در باندې هم د زړګي سر ایله ټکور دی، په سر دې د راهي د محبت سورې راخور دی، د پیر در باندې هم د زړګي سر ایله ټکور دی، انعام به درته وي پروفیسر انعام الحق خدای پاک دې وبخي، انعام به درته هم کله ناکله وي غمګینه، انعام به درته هم کله ناکله وي غمګینه، چې څنګه به شي دا ټوله دنیا مینه مینه مینه، او پښتو درته دعا کړې ده ځکه بریالي په دې ځنګل وطن کې چې د جون د کور سړی، پښتو درته دعا کړې ده ځکه بریالي په دې ځنګل وطن کې چې د جون د کور سړی، او د خپل خوددارۍ په ځای ولاړه لکه غره، د خپل خوددارۍ په ځای ولاړه لکه غره، د خپل خوددارۍ په ځای ولاړه کلکه غره، د جون د هرې سختې او حالاتو جنگ ته نره، په سب کې د لیکوالو ته څه بل شانتې پښتون یې، لیلا د خپله ژبه ده او ته بس مجنون یې، په سب کې د لیکوالو ته څه بل شانتې پښتون یې، لیلا د خپله ژبه ده او ته بس مجنون یې، زما پوره یقین دی که د حشر په میدان، زما پوره یقین دی که د حشر په میدان یې، حمزه او ته به دواړه د پښتون سره روان یې. ډیره مننه، په الله مې سپارلی یې، ښاد او آباد اوسئ، د الله په امان.